لاړو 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 سر می ماچ ماچ سر می وای وای مور کرب مان چا بدارو لبوت لما وای مور برا نظر دا راته ویل وخت وری دارو آی ماته شما پکم لاړ پکم لاړ څوک نشتا نشتا څوک چراله دارو کی آی سر می لاړو لاړو مرما ماته تی پته زمرما دا زه خبرې کوم نه کیم بس لاړم لاړم ما څوک شتا آی الله والله کدی کور کې زما خدمت لا څوک شتا بابي ولی لاړم ولی بابي زی دن زی بابي دن لاړا لاړا بابي مری او بس بیا ناس وسه سرتا ورتا پراټي پخاوي نه بابي کنه بس سر می درد ہے کنه تسری مطلب می دال دی چی بابي سی چل شوی دا مولا بنی کا کا پس سر می درد ہے کنه پس سر می درد شابه ما ڈاکٹر لا بوزا ورشا ورشا غرور پسی چتا گورا چکم خاص چتا مرگ ولا راغلے دے پس سر می درد ہے گوری خبر دان نه کیگی مانا گوری ڈاکٹر لاڑا پسی شی بوز م بابي ال تکو ڈاکٹر مطلب می داد لالا سے شو لالا تو ولا کی پیسے کور کے پیدا کرنا چاہیے لگے پیسے دے اگے نہ چھوڑے اگے سی پجے بو کے جمع کڑی دی کور کے خیر خیریت دے کور کے سب اچھا دا تو سنگے بچی دے سنگے دی یار ہائے مڑے سن تبان کا تبا جو سو مڑے سو مت تبا برباد مڑے سو تبان کا مڑے جو تا سو کو نہیں دا سو کو بابی نہ جوڑا دے تیرا سخت نہ جوڑا دے لالا لگتا پوس کا ود بابی نہ خبر نہیں تو والا ما تو زور ما تو لگے ما تو گڑے دے پاس آ آجا کھڑے والا باکا تما کا گھر دی بات گھر دی منا باشم سچل شے سچل منا باشم حالا سر ملاڑو سر سر الگ مشین چلی دا سمنا مشین چی چلی گی نو پسر بے نہ دڑکی گی لالا آگا جامع گنڈی او ٹولے پیسے جب تا چلے گا خرچہ خوتا پریدا جی ڈاکٹر لیزی کنے رنگا خیل دے گیس نے سر خطے خواہ حالا خریر غر کا سر تا میں گیس خطلے دے مرم دنا اے مر پانی اٹھا دے چھے دا ترازی کنا اللہ دا تلے چارا غلے راولا ایتا مولا پنی کا ایتا پنی کا شی دیلا پارا پاتی شما تازو دا خدمتونه کوم جوټه مې لاړ خیر دی خیر دی ما د شه وې ما نو دا د جنگونو ټیم نه دی الته یو بیمار ده د لا خپه ماته اوس مدام ډاکټر له مور واده کړو ما چې دا خامد بګور کې بکینم راج بکو ما رانی برانه جوړې مولا نه غر کتا ما نه ګرانی جوړې پیسې راکا ورک دی له ډاکټر له زمره ما ګورې نه جوړ پاس دا خبر اور زی ڈاکٹر تے بوز آلا پچیشی پچیشی پس ایکل بوز کنا ولی پس ایکل نا لگا پچیشی ال تے ڈاکٹر پیسے غواڑی دوایانی لکھی اگر ٹیسٹ با اخلی نور تے پتہ نہیں جتے تے بکئی مالا کو پیسو تا چل دے نو پیسے نہ بغیر کو کر نہیں تا مولا پنی کا پغم کا کر سی دا چ ز گنڈا ما جامی او مان علی غڑی مور را لگی خدا خیر دے کنا ولا بخیر کی دا سے کارو کا ڈاکٹر لبے بوزی تا خیرا ورے صبر کو ڈاکٹر لبے بوزی پدی کی بہ پیسم ور کی پدی کی بہ یاد دو ہیرا والی دا دوئی نہ پاس میو بورے اڑرا والی او وګوره کا ټماټر په فریج کې نه بي ټماټر یو کیلو راوړه او باقي چې سپا دي داګه مال نه سوار راوړه ځه دا سو پیسې دی ورکې لاله دي سلو روپو کې بدا ټول شي زیر راوړه ما سپا ته خو نه دي هغه په پکړه تا مولا تبا برباد کا تا لچې ما قبل ورځ زر نو درک واغې سکو ها شوړې باندې کوینو لور کړي کنه شوړې مال پارا نشتا خویندو لخوا تکړه باندې ګانو ل تکړه مال دا د کوم زمانه خبره کې چې سل روپې ټول شي سل روپې خو ماشوم نه اخلي چې ولا ورګي ما له پاس غلې کې نه دی کې بم پته نه لګي تاسو ځان تکي ځکنا دا ځا چبا دا دا وخت دی لا تبا کا دی خو راکا کنه ما نه کې دی پته نه دی روزه روزه چې لاش ما مې ابر اورا نو پوریو نه کوي مرما نه بچي ما دې پته دا وای مړه شو ما ټوله شوړه یوړه یا خدای پاکا خدا خدای چې د بختور لاس ته شوړه ورغله کدا بل لاس ته ورغلې و ان شاء الله تعالی کنه خدا په پیروز خان راځه ډایرک راځه السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه راځه پیروز خان څنګه چلې څنګه چلې خیر دی ټوخه مخه واچې یاره ورور اواز مې وکړه
لارا کې روانو منو بابي او شکور خان مې چګم دین او ولید په لار کې نو مې ولې لار کې غیتا ناس چې دی وکړې وینې ناس نو مرتا را روانو نو وي طبيت مې خراب دي ډاکټر لورزن مې چې دروندار ته پوسو کوم زما خزي ته دی وی چې طبيت څنګه شکور نه مې ته پوسو کوم مې چرته دی خدای پاک دې او کنه کا بورکا کې اومه کدا کې نه یو ډایرکټ په شکور یې کوم بیا په دین نه دی هغه کې دی چې ویلې بابي ته وته وایا نو دروندار مې ته مې چې ته پوسو کوم تپوسو کی ہاں نو تو یو خبر راتو کا کنا اورندار دی بیمار دا آو نو تا تا پکا دی کنا کور والا بدی راضی ہے بیٹا پوس نو زما اورندار ز بیٹا پوس نو کوما زال لاج ستا خزم بیمار ہے کہ انشاءاللہ بیا زما زما دا خزی پزی بزور ز ہاں تو مو پ خیر بابی تو زما رور نی تکڑا ہاں تو زما رور نی رونا خو بیا سنگ کاروبار دے سنگ ٹرانسفارمر کو خر وان دے الحمدللہ خر ملنگ جبیت ممبر دو پیریو کی او گوادر دم پکے لاڑما او خسر کیو خسر کے بالکل ٹرانسپورٹ خروان خروان دے الحمدللہ دما خاصا ضروری کار بدی کنا یار ضروری کار ہمیں دے کہ ضروری کار دے یار ویلا سی کا کا زکم ورشا نا ورزما تا خود چھو تا بوسا سم نے کی اور ڈوڈے ٹائم دے نا بس زب چھ تو اٹھل گیو اس کم لاڑم دنا اللہ پامان اللہ اللہ دے بال لرا اللہ پامان دے بال لرا اللہ دے بال لرا پما خد خ پما خد خ دا وسو عجیبا کار دے چھ کور کے زمون خزنی نو ترت چھ ملما براغلی نو ملما لا اس مون سور کو مون پخ پلہ تا تہ چھ کٹوی تہ ناسو بویوں وے لگا دے پیری بویوں چھ کتر تہ بوئی مانے مور چھ خدا یا پاک دے سر دا درد ور تہ با نہ کہ اس ٹول پیسی یوڑے خکا پما چھ تہ ملما رالو نو اللہ دے تو کہ خیر واچے کنا او چا سر لال شکور خان خان سر او درے گا تو شکور خان سره لاړو شکورې به ورته خامخا وای چې ته د بابي د پیسې مال راکا چې ته نه پوهېږې ته زنانه یې او دی خو ډېر ښه پوهېږي ته دا څه ویل ما په دې کښې شمارلې مو نه یې ورنه کړې موبایل مې څه کړو اوس خدایه پاکه دې کښې م چارج نشته نو زما په خیال چې که الله کړې خیر یې که نه بابی بابی نشتا کور کے کنا مونو تک صدقلا اگا خو ڈاکٹر لتلیو ڈاکٹر چیکڑا دوایانی اولی کلی ارزی اولی کل نو تا زت مخ کیو ما کنا رو چی تا خز سروانی نو تا با خز نمخ کی یا خز بتانا مخ کی خز نبا زمخ کی نو دا ستی زم بابی نمخ کیو ما کنا خانو روز تو بیاس شوا روز تا بابی را روانوا زمخ کی مخ کی روانو ما نو ما لاری کی بابی تا ویل مال جی دا دو گولی چیزی دا بسار ناشتی نا پس او دا دو گولی چیزی دا با دا غرمی روڑی نا پس او دا شربت چیزی دا با شپی و دکیدو نا مخ کس که نو دا خبری می کولی چی سنگا می مخ تاو که نو اخز دیزی نو ونی ولما ما تا ویه شرم ندرزی دا تا تس ما سا خبری که ما ویل ما بابی وی کما بابی نو پردی ته لګیا پردی ته لګیو ما شکر دی چې چا نیولې نه یې ما غربولې نه یې ما والې نه یې ما خو ویل که بابی را روانه ده ابورقه یو شانته وکه نه اوس بابی دې څه شو خدای دې دغه خوله ما ته که پردی ښځې ته ته لګیا وي زما د ګول په شر ښځه وه نو زه څه خبر وم زه مخکې مخکې روان وم بابی وروسته چرته خوا دې خوا شوه رش کې پته څه څه چلېږي یوازې روانه وه بابی دې ما پسې را روانه وه خو خوا دې خوا شوه که نه څنګه خوا دې خوا چې دا مرغۍ وه طوطي وو چنډکو پیشو وه انسانو نو خیر دې شکر وکړه دا ورور دې سلامت کور ته راغی او کنا په دې خوشاله نه با او کنا بابی به خدای بل در کی ورو لالا ته شکر وکا چې دا ستا ورو ژوندې کور ته راغې او کنا خزه خو ملاویږي د تا په شان ګل رور کو بیا دی او کنا لالا لا
لالا ما سو کزور دے مکھ مکھ روانو ما بابی تا پکارو کنا چ ما پسے پسے راضی ما تے دی گوری کنا ازما دا خدا کو تاسو بیزوخ کاری دا خو خدا نه دا خزن میسه شو زت مکھ مر روانو لالا چرتا لالا اس دا با لالا پتی تالا پتی نی تے کچ تالا کو ما نو پا والا کی یقین وگا دا بل خاوند وے دے خوشالی نہ بے ٹک کڑی وے چ لالا ورک شو دا دا گے مکھ یو ان شاء اللہ تعالی نو دوڑ رونه بنو رکو اب یہ اور نہ بنے نو لالا تے غم کوا باپی بزے چ دی کم کپڑے دی دا بزو گنڈما چل درزی ناو کنا بس داسی بخی وال دی داسی سیدا بخی بخی بدا وے زب خالی دس تاو ما اے بخی خبر ہو رہا دا پردے کپڑے دا تبو برباد کی او تا تی بیا بیل پیس ور کو اپے سی مو سکڑی دارا تو گویا پیسے چا جی او بابی سے دی کنا بازا پویشو دا سیل تا ہوتی دا پارکونو کی گرزی او تیزان سر بونت لکھا دا پا دا پیسو با اس کا خیری انشاءاللہ دا کی رازی کنا دا با ٹک اگا کشتے کی گرزی نل پارک کشتے دی دی ورر غرر کا مولا کا کشتے چرتا لڑا کی سا خبر انو اگا سر داری ٹک شو و اگا با ویلی راشا لگ پارک وگرزا چی نور ٹکی جی خواہ او کنا نو لالا زاسی ما تا دا قارون انگیا ماستا اس بابی ڈاکٹر لا بوت لاو دیکھت ما کسور کو نہیں تا کنا زاسی ٹیس ڈب دی راگو و لام لامی دڑ گئی ڈب نا زویم چو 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 دی بخی تا دیکی نو مو دا مشین در مانی دا گنڈل دا ستن نا دا چو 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 بیخی بخی در کی جوڑا کم چو دا مو دا گنڈم نو اس بابی ورکوٹ ماشو ما کو نو آجی دا سی میں اوگا کینا ولی ویا پسر میں کینا نا نزا ما خزا دا کنا کور دی دا یرا خونو اس خیرے دا تا نشم گور اخپل کور میں ورانی گی تا لزا ما خزا سخکاری دا وان دا تا پوزا تانا بابی بابی دا سخکاری آہ وچ چاگا کور کی نیست سم رکھا موشی دا آہ والله واسی سکون ندی لالا سکون تا وعده نده کرده کنه بچه سکون چیر تا ایداد ار خواهن نتا تا پوزو که استا خزا چه کور کی نیستا کم ملی خا جنگ جگلی دا خو مزکی پا کور کی اب هم سخزه چه جنگ نکی او دا سمسه دا گزار پا که لک بد خیاری آقا رشتینو گزار کهی و لازم سوزل والیم آو خو دا تو ویا زو گیده بابی دا بابی رالا وی شکریا اللہ در سر خوکا آئی وی کدا شکریا نوی ہاں خواشا کنا شکریا چرتا نوی خواشا اللہ وی مرا شما نا تا چرتا تلی وی دارا تا ہوا یا چرتا تلی ما چرتا تلی ما تا تا نو پا دا ڈاکٹر لتلی ما نور با چرتا تلی ما ستا للا دا زمور کرت لی شما تا شکریا نا جدا سنگا شو دارا تا ہوا یا کم دا جدا شما شکریا نا ولی اگه رکشه نم آغشتی زو خبر رکشه کرا غم آغا دی بار والار دی سو کو والار دی شکریا رکشه گی آغشتی دا شکریا رکشه آغشتی آوه ما رکشه آغشتی ما دا تاگه سر سوارا شوی نو آغه سر سوارا شم کنه پا رکشه کی رکشه دی کم زی غستی ما ورطاوی چی رکشه رکشه تا کم زی غستی بابی زه خو پیدل راغلی ما کور ته رکشه ما کله کړی ده دوه قدم از لاره ونو رکشه م کوله ډبل پارت خو دې نشته مولا غرق مگا تا نما تا پوسنو کوچه نا نغبار تی رکشه کی واغا سوکو زازا پوشم زا وسی خوان وگا منگ پسی پردی خزر را پسی و دا پردی چڑی پیور پسی پینداز چر سدی پینداز پینداز ما خوش ندی کڑی ما خوش ندی گتا مولا تا برباد کنا نا نا بابی کنا بابی نا بابی تو ما پسی راجا کنا تا پسی راجا تا پسی کنا او تی پریکشه کی سور شوی نمادنا تا پوسو توپک نشتا قسمت مخو دل توینا تلی دا خو توپک نشتا شکر دے نشتا دے والا نا توپک خو نشتا لکو زو زخاون او زمان خز رکشو والا سر گرزی نا نو زبا پلا خو نیما زو خدا داکٹر نا دکان نبار راغا ما نو مخامک رکشا والاڑا با خواغی خو تور کوٹا چولیو نا دا خو سور دے کنا بس سر دل کی پتا نی چلی گی تور دے خو سور دے نو نو ما خود یقین تا پوزو کو شکوری ها رکشه در آفاز را آوازی نو اخیر تهلاو هف خبر جار قسم پا خوده که جوان دیده پریدم
او ست وي مطلب مدا دے چی دوڑ غلط شوی کنا خیر تے انسان دے غلطی کیگی کنا حاضر بزرگور شکریہ شکریہ دار تو ہویا چے زپ حق پ غسائم ک پنا حق پ غسائم بالکل ویم لالا بالکل حق ماندی غسائی بالکل پ حق باندی ورکتے ورندار تے دیو گزار اے نہ لالا زدا ہمت نشم کولے ورندار مور پزی یو زدا گستاخی نشم کولے لالا یا خیبو استاد لاکا استاد لاکا نہ تا ما دنه چې بار ودرې دی نه شي ها کدا وبنه ما خون کوو تا ولا قتل خوې کړی یاد رواندار مدن نشتا او کنيشتا نو بابي ته ډاکټر نه راوې دل ز مخ مخ حکومت تر واپسې وین هغه بل خزر راپسې و هغه بورقستا په شانته ما ویل ک بابي دا تر غوانې وډو نه دا تخکاری نه پشان نشي کته نو هغه رکشا کې جنازو نو هغه کوم تا په جاننا کوګاله چولیو نو ماویل کتی او الٹا کی ماں تو امیل میں رکشہ دے کے جی یاو بتا پاس میرا ہاں ہوئی نو ماویل کتا ماں بس رکشہ بس خیر دے خیر دے لالا خیر دے لیکن پنگڑی پسو در زندگی بابا دیش میو سلوی خم می مال روڑی مال روڑی وری د بنگڑی چو بنگڑی چے وا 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 چوڑیا چوڑیا بنگڑی رونا ملا چی دا خیر اثر از خزا چی مالا شرم پکار دے مولا تو پک روانا زمان دا سر خور که کنی کستم پخده چی تاولم خیر دے نو غلطی شوی دا بابی بیتا کور تا سلامت رالا سلامت سنگ رالا سلامت سنگ رالا رکشی والا سر خوی گپونا نگولی گپونا نگولی ہرنا کی تنگ گپونا منا دی لگولی آخی تا ماوی ما ما آخی تا خالی ما داوی جی ما بس دې دې ښه راوځ دې ویلې او تا له په دې ته چې ګورې په رښو رښو کې وشلې شیشې لګېدلې دلته هم زنانا ته ګورې دلته هم ګورې دلته هم ګورې دا به نه لیدلې ما لیدلې دې کنه نو هغه شیشې نه بغیر خو بیا رښه نه چلېږي کنه جی نه دې نیم کتلې امران بوکرا چولې وال بوکرا کتا وا او کنه بابي خو پرده کوي کنه نور مو څه ګپ لګولې ولی زاخی لسه سره دې سره سره کمونه لګو ما کور کې تا نه نه ته چې تا وته دې شکوري په نظر کې ته خام خابې د ته ویلې کنم او جی سخه غف کو په مولا ګور دې کنه ما زه ته نه دی ویلې ما دې غالي دومره د پوزو کو دې رکشا دې ما به راوځ دنو ویلې هاو ما نور مې زما بازار دړو ما ټې له پول ناراضي کینه تا ته ما ویلې وې نه زه ته نه لالا تو بالکل خپل پزے ستا غصہ چیدہ کنا برخط کا خپل زی مانگی تھی خپل زی غلط ہے السلام علیکم پیروزے سکیپنگ بابی کی تکین بابی لگولی زبے ہوا ما ہوا ہوا ڈر وے ملالا جان مووا جان لے ونے ما جوڑا وا لوبے کو چلی گی لوبے باد نہیں سکے گی نو ما ہو در خبر نہیں دی گڑی نا گے ما در خبر گڑی دی کو اگا گانے لگو لے وا نن لالے را لے دے خودے قبول میں کو سوال نہ چی واپس رانا لانا چی خدایا اکڑی بارانو نا او سینٹ لگو لیا دی دی خیستا ہائے او بینن بارانم شوی اولا مالا خو لگ نہیں نرا ولی چی دا بریتی نرا نکٹ کی وی اللہ دی نگی ولی زم داگا بخاری لرے کا بریت لرے کا لرے کا ولی اچھا بیرے نہیں تا آواز کئی ستا دلاتا وی بس دے دا اس دا رولا گولا ختم بریت لاڑو
لالا اي لالا كينا غورا دا اي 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 مجالا مجالا موتا لالو رانو لالا خير دي كنا نو بس غلطي وشوا ما نم غلطي كمي بابي نم جي بريت تمني ركوا بريت خودي خوان گئی بريت تا تا لگو نا اغا شیشه کی ما کتا اغا رکشی والا ندی خیستا بريت تو نیخی گنا لالا دسی بريت بیونی و آدسی بیتاو کو دسی بریت تو خبر کئی چی بریت تال رکڑل نو داسی شیٹا بکاری اغا وی چی درکشی والی بریتو نو خستو چا تا وی خود لکا تو وریاد شو لے کنا لالا تو وریاد شو سام کولی دیخو نا غیست زیاد کولی ہو کنا نا دی خیستا بریتو نو مو اخو ورطا نا کنا پری سوڑو کی دیسی دی بکرا کی سوڑی دیسی دیسی می ورطا کتا او دو چو کولی تو بے والا ورکو دیسی ہے سم خیستا تک سور ایڈریس تا توانا خستو ایڈریس پتا چی تا دا کم سی او تا چی کم دے سکار کتا خبا سر دیر گپ لگو نہیں کنا نا ما اخو گانا ہو ری دا اوہ بابی خود دو رور پر نظر قتل کنا تو دی خبر پاندی لالا زانوالی نے پوئی کیا یہ را دیر شکی لالا لالا بابی ہوتا ہو دو رور پر یو کم زیم لازر انا مجھر سے میں بودھیم نا جی دالا در لارشی نو بیانے گور کے خوبر راگیش تھی آو کنا لالا بے پخپلا بودا چی تم نے شکونا کیا آو کنا آدھا سی مکوہ لالا اور بابی نازولا یو کالو شو بادر سے سر میں در سر سپینی کی لگیا رہے دانا بغیر چرتا میں بودھے ہی کسی ماں جائے اللہ آہ بلے رز میں دو دنگی گل پاک میں خود دید اللہ سر آو کنا سخاف پیر اوڑی ہو پا دی ہے چی ولی چی دی ننی مور مول پا دی آہ پا داج کی مشین را کڑے دی نمرا خانہ ماں تش دا پلا سخاف پیچن زوی پیروزے او تش آگا یو غوبل زوی را پسی بل را دیتے بابی بیاسا چل دے رو خبر نشی کوئی داخل در بانی روانو ما دیکھو شا بخانا غوانم تا سر خو بیخی رو خبر کول پکار دا کنا شکر دے بیوش شوی نی ایخ آورا دا سی خبر دا بابی خبر آورا آورا ما بابی لالا پتا دا تا تا دا لالا کارونو پتا دا بیا بے غلا کڑی چانا بے میٹر دا کڑی نا نا غلا خو زڑا خبر دا بابی غطا باندی خاما خا شک کهو چی ترخشی که ناس تاوی او دادی او غدی او پخپلا بار جنی سا داسی دی منی خبری کئی پا تلیپون باندی او کنا ما واو ری دل ما رڑکی ویل ما لیر داز ما دا بابی کور سو خرابی ما ویل چی بابی خبر کما چی لگی کنٹرول کی ساتا کنا دا لالا دیر خراب شوی دی گورا اگه تا داسی دا مین خبر کولا چی تا تا بے پا جون کی نئی کری او داسی چلو نیم کولی اوزاد اوزاد تاو خودی اگر کم نوری سوی نوری سوی وی تس ما جون دیستانا بغیر ما جون دیستانا دی دازا که خطا تا داسی گری گی خبری تکی پیک جی ہوتا کڑے پیک جی ہوتا کڑے دے ٹلی پون پیک جی ہوتا کب بے پروا لگے دے دال اگ ٹلی پون کئی واکا چیکل چیکل نانا میں گوروان کو ناکا میا والا انہیں نے تابا میرا دکی چین جی پکیو جا مرگ والا را جا داکا میا والا چیزا میں میڑا مانے اون مجھے لے کہ تیتے تے بیتے تے بیتے تے چیکل بالم چیکل مان مجھے کو دیکھ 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 لے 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 چیکل کی دونی مان کوت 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 آہا بیس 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 چو آلو پلا ٹکری تکاٹری آہ سکا بریجیا برات خوری موچی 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 بلی براتا می پکڑی را خوری ساگ والا نا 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 دیتی تین تی دی مینی موچی آلو سکرک خوک سکرک گری والا سکرک چپ شده لگیا چا سرم تا خبرو چا بابی بابی
پلار دې څه شو پلار سالاره بچه شاجي چوچو بند کا ولی گوڑی والا سکڑت میں دور کروی ارے مور تا یو سچی یو خو سکڑت ماتا لکل جیدی چی سکڑت کرو نا ماویز تاخ وقت دیکھا نا دا ولی شکوریا دا خزا خو میدا زخکاری تبا بی خزا میدا ولی الوان بخوا خو ستاخ وقت دیکھا نا بخوا کا شکریہ لالا نا پیسے والا ورشا نگروڑا الوا پکو آسو سی خوٹوری تا ڈاکٹر لگوڑے بکایا خو پکی نہیں دی رہا گئی اسلام علیکم پیروزے سکیپن سرد الوا کم دا وعلیکم السلام فیروزیہ سنگا چل دے خیریت دے ہمارے چینل نبار لگیا ہے آجو اسلام علیکم سنگا چل دے سوکو دا کم زینا واہب زمان خبر قومہ جنگی سیدینا اسلام آباد جی جنگی سید اسلام آباد نا خبر قومہ واہب اسلام آباد نا ستڑے مجھے با دغا سے کار دے رو را بس سمسلی رات دا رو جوڑی نو یرا بستا دے اللہ دی جنگ جگڑو نخلاص کی نوزدی کی مستو ہوئی انتا دا سی غوبل زان نا جوڑ کردے دے درست غوبل دا غا دی فریزی بھائی دا اس ڈاکٹر تا ملے گلے او نو پردائی خزاور پس روانا دو دے و تا کیسا کئیو دا دوئی بداتے مچے دا دوئی خدا غین پس زمان کا مکل خزی تا گورا چھ پردی سڑی سر پر اکشا کی سورا دو دا شکورے نو بس بختورا دے اللہ پوئی کی کا پوئی نشوے اسی بتمتار رستی وی دا چمچا کا پوئی نشو درست غوبلی و جوڑ کری وی او کور نے اور در تا جوڑ کری دے نو اس اللہ دے رحمو کی تاسو باندے اللہ دے رحمو کی گورا تابم وعدہ کری زڑ گیا یرا بس کری دے وعدہ ہو اندہ یکی واقعی سے دے ٹولو خکنا آقا با غریب سمسی پی جنیم میں چھ سمسی ستا ہوئی و پخاون گزار ستا ہو چھ دا بختورا چھ پچینل کی ہو با دا ٹولو لا چل خیی گا نا دے ہو زالا دے بعد لے رزڑ گیا ستا دے سر خبر کم دے رخوا گا شیوی چھ دا والی نور الحمدللہ تا سخرگا چینل دے و دیر بردست پروگرام مراوان دے ماشاءاللہ اللہ مباد لے رسل جی دوبائی نام قتل پولیس مامان پاکی ردن نوزی گورا دی بریتونو نم خلقو یاریگی تیر زلی ہو شکوری گورا پو فریج کے بند کرے ہو خود دے زلتا ورطا ہے زان گورا بچوائے وردینے ہا بس زمی از بین دے لڑلا دیکھا نا بلکل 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 زا اللہ تا تو باندے رحمو کی بس مشال یہ خبرہ پروگرام روان دے ٹول فیملی سے پاس سارے دوڑا مگر مڑا بھائی زا ٹھیک شو اللہ پامان اللہ پامان خواہ خواہ جی نچا سر تی خبری کولی کیا کلا مختی وقتی میں چا سر خبری کولی تو تک وقتی دیر نر مہی کرتا لگ غصا پا کروا نو اس دی ولی غصا شروع کرا سیدیو بھی نا ولی چا سر میں خبری ولی چا سر میں خبری کم زکی میں خبری کولی ما آوری دن چا سر دی سو کدا دا دا شاجی زوی سالار دی سیکلی وقتو چا سر میں خبری کولی تا جنہیں سر خبری نہیں کولی پا موبیل مانی چاوی ما وفل آوری دری دی کم زکی تو دھن نفیز دلتا بار بلاڑا ما چا سر دی خبری کولی پا موبیل مانی مانم وانا خلیز مانم وانا خلیز مانم وانا سدی ورطویل جی پکوڑی بدل روڑم نور دی سورتا بین واو ماک چا تا پا جون کی خپوری خزی لے پکوڑی نی جرول نو پردائی بیرانا سنگا پا خلکی خبر اورا مازگا دی ٹھیک نی دی پا سر دی دار دی ڈاکٹر غلط دوائی در کردی دا ما چا سر خبری کردی یا تا پا زارو مالا شی ما دا دیو ویل دی پر پا غگونو ارزا و ریدری دی دی ویل ما چی دینو لالا خبری کولی اگر جنی سر پا تیلفون شکر جان نماتی که کمسی زمان مور گرم سوکی دلتا یم دی سنگارمیز نا دی خواه راشو لگو ہاں راشا کنه یاو پیسا لکو مانا لالا دی یرا لالا دی چی کلا مینه بانده ما دا غق که کنه زی پیشو ما چی بس اللہ دی خیر ہوگی آسد اما چه سو پیٹرول تا سر 24 گھنٹے جوڑی جیب کی نو دا خو ساتل پکار دے کنه جی نو دا عرض تیلے والم نو دی پکار کنه چو برش تیو چٹ کے وورو لگے نو ما لالا سویلی دی ما خو بابی دا ویل چی پتی لیپون باندی خواگی خواگی خبری کی نو خواگو خواگو نتا خزا جوڑا کری نا دی ما دا چو نویل دی ما دیل چا خزی چرا لگیا دا نم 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 او اگی تیویل دا بتا لہ بنگڑی روڑم نگری دی روڑم دے ماتا ہوئی میں ماں واپلہ وارد
خپل خود نشته خزا مونږه فارغه ان شاء الله مونږ هم ختمه کنه خپلږي نه چې دا خزا ما نه مور کړه لاله شي کنه نو دا خدمت نه باندې کېږم نه ما مور کنه ما لا به دې نه رښی کړه راځي زما نه باندې کېږم نه باندې کېږم کاوه خلکو سره موټر سایکل په هغه سر چې دا زر شاته خپل موټر سایکل نه باندې کېږم د جمعې د منت کې نه باندې کېږم نه باندې ما سګری دی لالا نو تام د سټی ټلیفون کور نو تا نه بس دا خزا کې د خلکو سره خبرې کې دا لمات نه دګړي جامې د لوینه روټه د لبغو ما خدمت د لګو ما او ته بل خزا سره په ټلیفون دسه خزا دسه خزا خدای در کړې د شکر وکا اے دا غر کې کړم کور ته د نیټور ارته خدای غر کا ته مال کور کې ور کری ها سی باجی بس اړه دا د پساتونه ما جوړو په کور کې نو بس لالا غلطي وش ما ویل ته چا سو پوس پوس کې مال جوړندار خبره کوم چرته د سینې چې بلا بلا واوړي ګوره زما په ټلیفون په موبایل کې بچ ته د خزې نمبر نه ویني ګوره دا یاد ساته ها اګونه خبر وو ها ته کور ته ټک پټک دا خبر مړه سو کنه چې ته خام سم خبره مړه سو کنه لا اسی لالا ها تاسو را ما تیر شوی هفته کې وعده کړی و څه چې زبا پخپل خپو باندې ودرېګم نو ته زما پخپو خو نه ولاړ خو ولاړ پخپل خپو کوم اولاد د خپې ماتي کې ها لالا دې نه کې لالا مطلب می دادې کنه چې زبا اوس کاروبار شروع کوم تا لا دا ورور چې دې کاروباري بشي کنه لالا پیسے بدلا گٹما تا دا گٹ مخ کرتے چہ کراچے نہ راغلی مون نہ خپل در سلو 1000 روپے خوڑی او تا چکم دتا با گٹ کی نہ نہ لالا گورا تا مال صرف یو شل زر روپے راگا نو داسی کاروبار می دماغو کرا غلے داسی کاروبار می دماغو کرا غلے چہ تب خوشال جی لالا دے ډیر تو ککڑے خنور نشین دو کی خدا ہے تو بلا تمی تو بھائی تے دید راشا کنا میچ وئی مولا نہ بیٹا پاو اور بخت اورے بابی مولا تاس پھاں ککڑ کرے ہا جی ہا وئی لگے پوچھے ستر کی میں پٹ کے مزہ اس تے سے ہڑ حرام یہ کتا سو دلا سا زبا خوب کم یو ذرا پوچھے ستر کی میں ورتے خدے کور ستر ستر کی خدے ور والا سم خون مون سو کو نو دل تک کاروباری سے ابن دے روان بابی سمسے ورا کدا اے بابی مانا بیا سا گو بدا چنگ خلا کدا کدا دیوی پشانتی نی ولے مخ میں پسر در دی یرا بابی ولا دی کور کس ما اس عزت نش دے لالا میں وہی تم بے عزت کہ او ان شاء اللہ اس بدا دا شکر دا سی کاروبار شروع کئی دا سی کار با شروع کئی چ ان شاء اللہ تا سو ٹول بوا وئی چ یرا شکر منم دی دا سی روڑ دے لار چال ور کی نا او کنا بابی لالا ته ویم چې یو شل روپۍ راکا یو کاروبار می دماغو کې دی هغه کول غواړم خو لالا وس لالا شل روپۍ نه راکې نو دغه څه نه قندار دي کړه دله وس شل روپۍ ورکا څنګه چې دا زمونږ نکړې کنه وله دا مخ کې تا مونږ لکه می ریلې روانې کړې دي نه ندلی بو یا غسمی کی دیګه هغه نه پیسې غواړي نو ورکه کنه والا او کنه نو ستاد پلار مرو بي چلی ستاد پلار مرو بي چلی کنه تنه نه پورې سکړې دي ورته والا ما شوم نه پیسې غواړي ورکوم ورکوم ما سره بینک دې سلام علیکم جی وعلیکم السلام پیسې څنګه نه درکې ورګه ټلې پوندې سوک جی او دا کم زینا جی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خیر دی دا لا پزل دے خورا کئی سو کو دا کم زینا پی خبر نا دا پی خبر نا سو کی نوم دے نشتا نوم نشتا بختورا تم بختورے آ زم بختورے اے لے دل دگ دنگ دنگ دگ دنگ دنگ سچل دے سچل دے دنی کو آدو خم نہ دے تم پسم سے گزار کے بختورے لور کے والا ستا سکا خور روتی دا وعلیکم سلام خور سنگے سلام علیکم وعلیکم سلام میں مالیکم سلام سنگے خیو تا خیو جوڑے ندید اللہ سب از خور خیم نا لگ اس طرح کی بیمار گئو دینے کتا سو غوبر راغش تیرے دا سی آڑا آرام ہوئی دینے غلی کی گی آ دینے غلی کی گی خوف تا دینے نپری دیکھا نا سمسے ورطہ ہونی سا
دا خو ما پداج کی روڑی دا کنا دیلا می روڑی دا کنا چی دا نی کنا دس پشان سمیگیم نکنا او سمسے ورتنی سو بخ پیروزی بخ سمی زبردست پینیغ وای کوگ دی وگونا و تا ڈکاوا آ وا کوئی واد دی کڑے دے نا نا اللہ دی وعدہ کا خیر استاد خاون من بیا دا غالی زخلا دینے یما تلا گورے کچھ پر سپیکر بانے والے آن کا ماس دے وای زخه لاجنه یم ما واده نه کړی دا واده خ کار نه دی وی کج پته دی لګی نه خړل رانی ما ته کوم هغه جی زواده نه او پړه لري ورته خ نه را دې ټاپه کج هغه سوې خان بختوري ا کوا دې کې کنا دا مخ کې رستو دا چان بینو کې خ نیرونو ته دی وی به ګور جته تشپونه هډ حرام خو نه او خاندان شاته نه خدو کنا پجهز کے بس ہم سے وڑم پجهز کے ستاغون دے بس ہم سے وڑم وی زار زد سے سم سے یو ڈک پیٹے بدر درو لے گما سم سے ڈی رے مدا پی گورا مدا گوڑے گورا اما ملا گورا ما ڈکے گو بس یو غرب راکھا دا موبائل اوری سک دا سے خور خدا درک لا تے خلا ٹپا بختاوری لا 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 غیم غریب ساجد سارو کھڑو تاسو دلا ساغه مو تختیدا خبر ته دی پری نه کا ورکه ولا پیسې بس شو پیسې سوچ پیو که خزه بیا ملامت ته چې نه مخه تا څنګه نه مال سمې کړې دي دا مال څه کړې تا د ګندلو د ماشين بچت دې ما سره په جیب کې خو ولي په ذل خرابې ظالم ټول عمر د پلاس تړې شوی مکه وا ورکه کا کاروبار کوي ته ورکه ولا کاروبار شو زړه ته ورکه نه چا پلار نه شي منه کوله ورکه ولا شکریا مو خزه م ته با کا خوده ته ور خپل خو دې سشته نه ولي مو غر کې ظالم لا لا کاروبار می مزغول ډیر سے زبردست کاروبار رہ گئے تب خوشحال شدت ماں باندھی یو ذل یقین خو کا کرے بختوری اے بختوری مکہ و ظالم اتیا پیری دو کشوی او وس د بیا دو ک کئی نہ نہ جو اگر نک در توی چ کاروبار کو میں خوار کا کنا والا ہو کنا تارا مور دا کور روڑی خو ما در در کڑی دی ور کا والا ماشی سے چیز پیسہ مڑے زویم چ دا کور خٹول ور کا شبیری شابا درا ورشما ورشا والا اوے تا تا ویما اگ دغ کرم ورشیا کریا نہ دو کرم ورشی ورتے نومی تو وے بابی وے پیسے را کہ نی درزن در پسی بابی اول ورز دا کاروبار ل روانی ما لگ شانت مال شابا شی را کہ او دوا را تا کہ بابی دوا ڈیر لگی ہے اللہ دی کامیاب ک اللہ دی کامیاب ک وے لا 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 ما دزا خبر تاسو کو خيار وې کنا اه ولینا ته خود سي خيار دا جامو ته تکي نه کنا مور درته چر خولې ګټ د کنستا ګټ د ګټ ولې په ګټ ولې دا کنا تا خو نه دا ګټ چې زما خوخه هغه زما لي ور دي زما بچو په شان ته زما شي زلې ور کو يرا ول یلا کا دا پنچرو دکان نه دی خوده اے اسیدا ما ته څه پته دي سړي سرکس جوړي کسې کوي اوس به کوي کاروبار به کوي سبا به کنا مې دا خوله دې ټاپ نه شو کنه ته خدای دې به خوله به اے دا څه د ګن راوړي کاروبار کې خبرې دې دا کنا ستاره غریب پسین خته غورا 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 دې لا ګوري سړي دا خوله لګه ټاپا ساته نہ نہ ما خله پنچرو دکان درته کولا وی بیا پنچ لگاوا پنچری درې درې الک درې دکان خدای یا الله مال صبر را چې دا دې را کول کو لک صبر باندې ما سره را کړې
غره غره لکه لګولی وی خله نه بنګی لا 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 زګه خیر هلکو سچل کی اور ورته کی مو سوځی کس کی چتا تا ورته کی میله بخاطر میله به غم شمه دی ګاډی کې خو سلور تیر لګی ته خو له وسټاپ نی وای هلکو اوس خبر او کلالا شکر چې کله کار کوي نو چا سره خبرې نه کوي یو چې کار کې خبرې بنه کوي یو چې روټه خوري نو خبرې بنه کوي نا خدای دې خله ما ته که خلک ګاډې دي نو تا ته تیرونه مخ کې غستی او فریم نشتا لالا ګاډې را وسته چلاوې سورا چې پدې تیرونه کې بر نه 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 لالا دا پینځه ټیر دي دا پورا شل زره روپو جی سنگا تا پوس خوکا کنا سنگا جی لالا گاوانده نی وانو ری دسینه چی مانا مخکی غیت لی او دا زی خان کنٹینر را روان ده ده تیرونو نو دا خو سیمپلی دی کنا خا آ سیمپلم ستا پشان خیرن ده نو تیرونو خوی خیرن کنا توری کنا نو خبر دادا چی شل زره روپے میں ایڈوانس وار کرے تا پینز ٹیرو نہ پیرا نہ نہ دا پینز ٹیرو نہ سیمپل دی گورا دا پینز والا ٹیرو نہ بیل قسم دی بیل بیل کمپنی ٹیرو نہ دی لالا نو اغه ویل چ یرا دا سیمپل دی دی قسم ٹیرو نہ چی دی اغه با کنٹینر نہ تال در کو او تا تا پتہ دا لالا پینز زره روپے کی یو ٹیر با خرچی گیو 500 روپے میں اخستے دی چې په 500 والی او په 500 روپۍ یو ټیر خرڅېنو یو ټیر کې څو بچت دی ا بکه یې راکه بچت په تو پولا ان نه وېم چې صبر وکړ لالا باقی مال راشي خرڅ کو دا کاروبار کې به څومره پیسې لګې نو پیسې به پیسې راکاږي کنه لالا اوره غل مې دې مې نه تفوس کو هغه نه لکه سیس دا کسې نه سمجھدار خبرې هغه وکړي کنټینر را روان دی پوچې غوي غارو او بدې سره سکه او چې غو شروع کو چې والي ټیرونه والي ټیرونه نه نه لالا دا سیمپل جديده باز ټیرونه والا وړما ګورا دا چې مونږ یو دکان کولاو کو کنا ها آلته به پنچرې ملګو ها د گاړو ها او اوابم ډکو اوا نن اوا شل روپۍ اوا د یو ټیر او چې کوم د کا سٹارټ گاډي په خزه به دیکو گاډي دا ډېر خټ کاروبار دی د ټیرونو او د پنچرو اسلام علیکم السلام علیکم پیروز خان وعلیکم سلام څوک او د کوم ځای نه روره زه ګجروالی نه خبرې کوم نعیم خان مې نوم دی خزرګي ټیر مې خود نه دی په کار خرګاډی دا وا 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 ته څنګه یې دلدار خان څنګه دی دلدار خان ته دوا سلام یو دا دلدار خان وعلیکم سلام دا دلدار خان که نوم تیر شو شکوره دی دا دا دلدار خان رور دی شکوره کاروباره سنگه زرگیه مونگ دا کار شو روکلو دا تیرونو سیمپل را روانی پوی کن آواو دا دیر زبردست تیرونو دی جی نوستاسو گاڑی که کم تیر لگی جناب پینزه والا تیرونو بتاستو درولی گو جی دا دلدار خان دا شتنی ٹھیرونه والی دی دا او تا لګی دا په 100 روپے جوړا دا دا په 100 روپے جوړا دا 100 روپے جوړا نو دا 1000 روپے خو ته ما خستی دا مخکې به 1000 روپے جوړا خرڅو مرور ته ته په 100 خرڅه یو ټیر په 5000 روپے د نن سبا هر شیز ګران دی کنه خان زه تا له ورځ شپږ زره دا کنه عائشہ ورشی اکورا کنا مینا دا وہ اشپک ذرا بدر کم لالا زر روپے نورے بچا ترا ہے بارا شی کم دی رابشی کنا خدا دی ماتا شا رابشی کنا کم دی کم دی لالو گورا شیرا مکا اے گورا اللہ کاش رو چوئے نا دے خلکو ڈیمانڈ ہوکا چی راو لے گا اشپک ذرا بدر کما
لالا دا ډیر غټ کاروبار دی کله دې پنچر لګولې دې پنچر بس زبې ولې لګو دا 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 ولې به پنچر لګو زبې پنچر وخکاري زبې لګو دې غزان دیو په پنچر زبې لګې پنچر لګو دا خیر سره زب په روزې لړمې نیم روزه دې پنچر والے نه يم نه نه ان شاء الله زب داسې دې پنچر کاروبار کې ګور چې یو پنچرې کنا نو زب وې ما چې پنځه پنچرې دې ا څلور با پکې پخپلا می خو ما پنچر کوم باندې یو پنچر په 200 روپۍ دی نو چې پنځه پنچر شو نو 100 روپۍ نو دا په یو ټیټ دی څه لگا یا او کله دا به کم کنه آرام تل وته خه الو جی السلام علیکم شکور اسکیپنگ اب نرشا پیروز اسکیپنگ تیرو نو ته پوسټ السلام علیکم تیرو جی علیکم سلام صاحب څنګه ښه په خیره وا ټیک ټاک څوک څنګه یې نام دې څه دا نو خو چې چوکه شپه په خیره شکرې څنګه دی په خیره شکرې شه دې زنده باد شکرې ته ورکه شکرې سره غایې جو جی شکرې ته ورکه شکرې سره غایې جو تیرونه جنا خو ستا نام څه دا شکرې ته ورکه شکرې سره غایې الو الو د ټلویزیون आवाज دې بند کو نه مد چیشتا هاي څه کار لیونه زپا یو لالا یو خوستا دې ټلیفون سیګنل خراب دي ولا چې گا کو کا او تا تما څه دې تیرو نه تیالا ما شکرې له ټلیفون ورکا او تا لالا سیګنل ولی لالا زبردست زما دا خزه خو ساده ده او ساده خزه خو ډیره ساده ګانې کنه نو ته دا چلونه زما په خزه زده کې پیسې تی وې نه تا سي ولې لالا مال مې نه کړو سي خدای دې دا سنگ ډله پونو راځي گا کو نو ورته پکور کې راځي تا نه تر نه پور مار اے ما کنه زما لیور پشان دي د کور کې نشته خلک نشته په دنیا کې رښتا نه دینه لگا اکل زده کو ګور سي بابي بابي شکرې خان خبر کوم جی ا خان خان شو سوټې رونه کولا دی بندا ا خا ملاو به ما شپته زره روپۍ براږي زار ا درو برزي صحیح ده ا به کا مشه او ګورا سنگ والا خلا کورتا والا موبایل دی جی کتر پر په دو می لگاواله دی کنه اجي ټوکي ا خا سو دو گاڑی دی ا دو گاڑو ته سلوټ تقریبا 50,000 روپے جوڑی بیس ہزار انڈواس راول ہے کہ 30,000 با موقع باندھے والا دیر سے ہوگا چلے حکم دی بیغامہ شے او بشی بابی شکریہ زار دنا یہ رو دس کل الواب دل پخوم او بادام می روڑی دی مور دا کوڑا غم پکے تکو ما چوما او بے بابا پکے دا الوا چے کنے مڑو شو وے دی خلے کی اصل کی دا شے چمچ راک میں تا پا کا کنا دا خلے اے زکنا تا تا سوک بار نہ ناری کئی یا خز دو کا کئی دے لالا بزنس دے خلق ٹیلیفونو نہ کئی چی ٹیرو نہ پکار دی دا ٹیرو ور چا اگر چوڑ کے اگر یا نہ دونی دی اگے کروا چا اگے ایک بالی چ رکھے نٹا شٹا لے واگی تما کے سٹا دے واگا دا موبائل رکھا والی اگر کی بیٹری نہیں تو دے وئی دگا دے خودے دے خلا ما تک پتہ موبائل تے چا سر لگا نہ بیٹری چا اے پاس تے ٹیلیفون کی تے بیٹری چا کار دی بیٹری کو گاڑی کی لالا پاس تے پاس پاسا سم اقبال پاسا پاسا کار روزگار ہو تو شدا خلی نہ ٹوری ناس تو صحیح ناس تو صحیح کہ خیر داد داد شکرے بنے تبا کے نہ اس دکڑی دی اقبال نہ دی دکڑی اگم تک چلو نہ کئی کار روزگار نہ کی اسی بے گیر
بریتون لتا ور کای کول اس نشیو او کنا کو ناس تا بٹر یو لستا پشان ہاں بالکل بابی نکار کین نہ نکار تا دوا اللہ دی کامیاب کا اللہ دی کامیاب کا وګورا مغز پر کار دی دی کار لپاره مغز دی سر مغز دی کم دی اذا چې مغز نه دا بو بابی دا پخپل کار نه کوي مونګم کار او پیروسانہ لا لا ستر مشی السلام علیکم دار څنګه ای بس خیر بخیر څنګه چل دی راغه کین نه کنه ته مشی څنګه خیر کې زه وخت یې روانار ته پوسه راغلم غوتاز ډاکټر سره سوې څنګه خیر مته وایې کنه ته څنګه بس کی ډوډۍ مخوري یا نه مخوس کو ډوډۍ مخرو ارسه بخروس کو مونږ اوس پټیم کوم غا میران شي مونږ کور کې زنه په خو با نه پتا یار پروزه ته لري چې ته اوس بروړي زه ما ورته لګې سرکړې چرګړې خو نه وخت به چر تروړو اوس نه بس زم نه استه ما زم نه خوري دل بڑیا تے تو سری ماڑا خو بس کینا دار دا وقتی تہ پوستم راغلی ما کور نہ دے اجرا دا کینا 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 چ جرگاو کو نہ نہ تر زمانہ وقت کڑن تاڑی سنگ رالی سر خیر تو ائے کنا سنگ چلے سنگ چلے تو لو زمون دے کاروبار نہ نہیں ہاو کنا سال دے کاروبار تہ گورو من بس است خبر شما ہاں دا خو بس شکر اے دے اللہ دی ورندار لری والا نا من کے امین بلے دا سے کار دے چی مالا خو اے سبا دا تا ویم دا دا گا شیف کلی کی سدا اگو پنچر دکان کلاو ما دا تیرونو زبا تیرونو خرسو ما لالا با پنچری لگئی آو دا سکار دے کنا چی دا سیمپلی ما راوڑی دی دا دے کم دینا راوڑی دی دا معمولی تیرونو ندی دا تیرونو چی دی دا شل کالا پسری لنکا کی چلی دی نی دی او دیرش کالا په بنگلاديش کې چلی دي نه دي او س تقریبا 2060 پورې چې دی دا په پاکستان کې چلی هاو دا خو ماته پتا ده چې دا کم کم ځای کې چلی دي نه دي او اوس په پاکستان کې چلی او کنه دلبر خان په ولاړه خبره خو نه کوي کین کین خو دی دی کین بل دا خبره ما کولا الله دې دا تیرونه په موږ بختور کی امين کې ولې نه خو یو شکوری یو کارو کړه چې پیسې خو د ورندار نه یو دی کنه خو د چې کله پیسې وړي دی واپس نه دی راغلی چې څنګه پیسې ورلی دا که پینځه تیرو نه راو او غیر ها دا تا سمپل وروړي ها تا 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 پا چې دا دوا ورته که ته خوده دا دې کینی پیسې خټه کې دا دې تړ نه دی دا ټی دا خو د ګاړو کاروبار دی کنه یار ته چې وی ګوري چې راته ساته تیرو نه پکاري پنچري لګولي دا به مونږ کوو تا نه کنه خبر دا زمونږ د کور سړې دی ګورې او ګر خپل سړې دی گزاره پکې نه د 1000 روپۍ ګور ما کاوه کنه دا خورا دی لګه سم ما بس یک بار پشانې بس بیا بنده خوګ دی بیا بیا دی بدیم شي زا خبره کاوه یار خبره کوم په روسانه ګوره خبره داسې ده کنه چې ستاز ډیر عزت کوم وختي د بازار ته پوس زه تیو کینو قسم په خوده که زه تاسو ته تپوس نم بیا در چې مولې باندې زه نه زه نه سه مو زه ما خامن بسو بي عزت کی نو ما ویل زه نه سه ما هغه بس بیا پری دم خورې خبره داسې ده چې زه تاسو سوې ما کوم دا څه نو وای مونږه بیا خالي کار وکړو تاسو رجیب کی پیسې سو دي دا ما سره پیسې دي دي تاسو نه ډېر نه لو کنه تاسو به گزارو کو خبره کو غریب سړی ګوره به روسانه ډېر عزت کوم اورې نو ټول چې کورے پو یو موږ سميدان چې وي عمر سره راځي چې زړه به کې ګټي چې زړه سره راځي به غم شه او به خود کړل دي اوس کله اوس او بوس کې دي ګر خو ته بوس ولا ځان نه کوي بس دا ته شی بو میخي دي اوس کو شو کرو که چې دام ملاو بختوري دا خو مونږه سي خې دي مونږه خو هغه بل هغه انګريزي او بوس کو بختوري زړګي ته د الوال واکه کړه زکه نه گاخ دې کنه چې ولوا ته اچھے الوان خراب شي صبر وکم دا چھے لوگ نو بیا خبر نور کو نا کارو گ دیتا خبر کوا خبر پخی نا تیر پ بارہ کے سخیا دے پ سو بے والی لگا سپا غور تا سرا
زمونگا خبری نیست کور بنده پیروز خانا خبر ادا سیدیم چه زستا دیر ازت کوما نو آقا خوال طول کئی کنه سمینات پس ازت کوما کارو کنه مرده در گیتا لاز که او پا مو خزورا پاینده که بی ازتا مو که خود ایدی نیکی دا کینو خبر ادا سیدا گڑیگی پاکی سر پا نو دی بار بار وی زستا ازت کوم زستا ازت کوما گینا کنه نو گڑیگی سر آقا گڑیگی لگیا دی دا زمان عزت چته نه کې نو ستانی کبه کې یاره زمانی کبه هم کې یو زه به هم کوم خبر ادا دا چې زه ولا ډیر عزت کوم اے دا به اسمان اول خوري مړ یار عزت عزت ما کوي یار دا دا به اسمان اول ما کوي عزت دا خبره چې کومه ده کنه دا غرزوانه منټ پس وي ما نه به وال خوري ما نه به وال خوري وال سوک نشي ما ته لګي دا به اسمان ته پته ده ته پته ده یوم او څه چې پته او تا ته زوي ما دې شه ګوري څه چل کړي دې دا ته پوسه پته نه ما ته پته ده تا ته خوري څه پته ده ما ته پته ده ما ولا پیسې ورکړي کنټینر راغلي دي او دا بیا پریکشه کې راغلي ته مونږ را مونږ اړین راغلي شکر باندې دا سره مونږ خبره کو ها غړې پټیم ده خا خا دنه دا ته پوسو کا زما د ګاډي نه دا ټیرو نوخ کې دی او غپ غټو ولار د ګاډي می او دینه دی مان څه کو دړنګ د شنګ تړنګ ها ټوډا خپل څه شو تو خو گاڑی کا کنا ولا لا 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 سدے بچا اخو نا تا ما نے بچ کیسو کو تو ما نے دا ہوا تا ما نے بچ کیسو